دا کور ستاسو دی؟ تا ورته ویلي دي چې ما ته کور جوړ کړي؟ سلام وطنا ټول دې در نظر شو. تقریبا 20 کورونه فعلا شروع کړو. له خیره دا د اولین کور افتتاح دلته د تاسو وینئ. کور د اتلانو دا هغه کورونه دي چې د کونړ په زلزله کې ړنګ شوي وو د ودیرو په کلي کې. ډېر بختور یې نو لومړنی کور ستاسو دی چې دلته په نښه کېږي. قمر خیریه بنسټ والا وایي تا ته کور جوړو، نو ما چې کور را جوړې دغه پټي کې راته جوړ کړئ چې زر زموږ ضرورت حل شي. تا ته ژوند په خپل علم دنیا وخته اسمان ته کال په کال د ونر څو غورځې کېږي. عزیزانو تاسو فکر وکړئ ځان ته د غفلت خوب نه سترګې نه غړي. واده م غواړي؟ بیا واده کې پلو هم غواړي؟ غوښې غم درته مونږه پخې کړو. دوه اتاقه دي، 2 تشنابه دي، 1 اشپزخانه ده، 1 برنډه ده. د انجینري کوم سټنډرډ دی هغه معیارونه دي هغه په نظر کې نیولو سره څومره زر چې کېږي کورونه به انشاءالله جوړوو. موږ مسجدونه، مکتبونه، صحي برخه کې کلینیکونه چې چېرته ضرورت و دا به جوړو. سلام وطنا سلام وطنا ټول دې در نظر شو روح مو او وطنا. سلام وطنا کور د اتلانو مرګي په دښمنا. سلام وطنا ژوند ته ژوند تا ته ژوند سوچ مونږ یو ژوند دی ژوند ته ژوند تا ته ژوند هر خطر وړو په تندې ژوند ته ژوند تا ته ژوند مونږ یو ستا تو غوندې ژوند ته ژوند تا ته ژوند ختمو هر په دې ژوند ته ژوند تا ته ژوند ستا دفاع کې ګړندې ژوند ته ژوند تا ته ژوند مونږ لښکر یو میوندې ژوند. سلام وطنا ټول دې در نظر شو روح مو او وطنا. سلام وطنا کور د اتلانو مرګي په دښمنا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. درنو لیدونکو تاسو د لارې تصویرونه ولیدل. مونږ راغلي وو د کونړ ولایت مزار درې ته او د مزار دره کې ودیرو کلي ته، کوم کلي ته چې پخوا هم مونږ راغلي وو تقریبا 2 میاشتې وړاندې چې د کونړ ولایت زلزلې ولړزوو او دلته یې له بده مرغه زموږ زیاتره هیوادوالو ته مالي او ځاني زیانونه ورسول او له دې ځای څخه ډېر بد خبرونه وو په هغه وخت کې. خو نن له نیکه مرغه یو ښه خبر تاسو ته په دې خپرونه کې لرو. هغه دا چې دلته د قمر خیریه بنسټ لخوا په اساسي ډول کورونو بیا رغونه یا جوړېدنه کیږي. نو دغه کورونه چې په کوم ډول دي او دغسې مساحت څومره دی، اندازه یې څومره ده او څومره کورونه به د قمر خیریه بنسټ لخوا دلته جوړیږي، دغه ټول معلومات به تاسو ته په دې خپرونه کې درکړو. او د دې ترڅنګ اوسمهال د پرانیست غونډه پیل شوې ده، روانه ده. پیل کې یو څو تصویرونه وګورئ، لا ډېر معلومات به ترلاسه کړئ. سلام وطنا ته یې ډېر نرم مسکن، ته یې ځاله د زمریانو ته، ته یې ډېر نرم مسکن، یې ټاټوبی د میړانو ته، ته یې ډېر نرم مسکن.
حالا با خدمات ام حواله اتصالات شما می توانید حواله منیگرام را از سراسر جهان به صورت رایگان در حساب ام حواله تان در افغانستان در عرض چند دقیقه دریافت کنید. همین که پول را در موبایلتان دریافت کردید، کافی است به یکی از نزدیکترین نمایندگی های اتصالات و یا نماینده ام حواله مراجعه کنید و پولتان را نقد دریافت کنید. همین امروز حساب ام حواله تان را فعال سازید و از عزیزانتان در خارج کشور بخواهید تا پول را از طریق حواله منیگرام مستقیما به حساب ام حواله تان ارسال کنند. با اتصالات آینده از شماست. تی کور د غزنویانو تا تی ډیر نرم اسکن ی مشهد د عمریانو تا تی ډیر نرم اسکن کنا نید غازیانو تا تی ډیر نرم اسکن آرامگاہ د ولیانو تا سلام وطانا ټول دی در نظر شو روح مو اوطانا. دلته ویلې چې د قمر خیریه بنسټ لخوا هغه د لومړني کور انجینري چارې پیل شوي دي او هغه مساحت یا اندازه دلته معلوموي او د تهداب لپاره ځای تعیین کوي. دلته شاوخوا 20 کورونه په دې پیل کې د قمر خیریه بنسټ لخوا جوړیږي، ودانیږي، بیا رغول کیږي. د دې کور یا د دې ځمکې څښتن به را پیدا کړو او ورسره به خبرې ولرو. سلام علیکم، جوړې په خیر یې، ستړي مه شئ. حاجي صاحب جوړې په خیر، صحت دې ښه دی؟ سلام علیکم، جوړ په خیر. سلام علیکم. سلام علیکم. دا ځمکه د چا ده؟ دا کور دا ځمکه د دې مولوي صاحب ده. ښه مولوي صاحب، ستړی مه شي، بیا هم جوړې په خیر یې. شکر دی صحت دې ښه دی، تاسو ښه یاست؟ په خیر راغلی. ډېره مننه. ژوندی اوس کولی شي ځان په پیل کې په مکمل ډول وپېژنې؟ زما نوم قریب الله دی او د مطیع الله استاد زوی او د دغې ودیرو کلي اوسېدونکی یم. ښه، ډېر ښه. دا ځمکه ستاسو د پخوا پې بل کور و که څنګه؟ نه، دا باندې بل کور نو زموږ چې کوم کورونه و هغه په مکمل ډول تخریب شوي دي. هغې صفا کول او دا دغه کول ډېر ګران کار دی. ډېر ګران کار دی، وخت نیسي. او په دې بنا باندې موږ دلته نغد دغه ورونه راغل د قمر خیریه بنسټ والا وایي تا ته کور جوړو. نو ما چې کور را جوړې دغه پټي کې راته جوړ کړئ چې زر زموږ ضرورت حل شي، ځکه چې په دې یخنۍ کې په دې خیمو کې ګزاره ځکه ژمی را روان دی. ژمی را روان دی او دلته چې دی د ورښت امکان هم زیات او دارنګې د واورې امکان هم زیات. سمه ده، دغې لور ته به لاړ شو، نورې خبرې به هم کوو. د دې اندازه که راته وایي څومره کوټې اتاقونه به پکې وي او داسې نور څه به پکې وي؟ د دوی په وینا باندې داسې ده چې 2 اتاقه به وي، یوه به ورسره اشپزخانۍ او یوه ورسره تشناب وي او یوه ورسره برنډۍ. ښه، ډېر ښه. دا په څومره مساحت کې جوړېږي؟ نو تقریبا 8.5 په 11 کې جوړېږي. 8.5 په 11 کې. بس ډېر بختور یې. نو لومړنی کور ستاسو دی چې دلته په نښه کېږي. بس تاسو هم بختور یاستئ چې تاسو راغلی موږ سره دلته شریک شئ او زموږ هغه خدمت او زموږ دغه هم خپله وجیبه ګرځولې ده. ډېره مننه. حاجي صاحب ته څنګه یې؟ زه هم ډېر ښه یم. تاسو ته د خدای ډېر ښه وکړي چې تاسو زموږ ملګرتوب وکړه او تاسو نه موږ ډېر خوشحاله یو او ډېر تازه یو. ژوندي اوسئ حاجي صاحب. بس دا خو د قمر خیریه بنسټ لخوا تاسو ته جوړیږي او ستاسو کور بیا دلته په زموږ کور دا زه خواته یم دلته ګاونډي یم، خو زما کور یا پټي کې رانیولی دی بار. زما خو را شروع دی او ارشاد معلم پلار یم او هلته زما شهیدان شوي وو او څلور، یوه مې نګون او 2 مې مسي او یوه مې مسۍ. زما کور یې خو رانیولی هلته شروع دی. دغې کلي کې تر اوسه ستاسو کومې بنیادي چارې ترسره شوي، کومې مرستې تاسو موږ سره هر څه دې خلکو موږ سره هر څه مرستې وکړې. جهازونه یې هم راوستل او چې څه شی نه وو د هر دغه نه موږ سره غټې مرستې شوي دي. موږ په دې باندې منکرېدلی نه شو، ځکه چې تاسو ورونه موږ سره ډېر کومکونه کړي دي. په دې باندې موږ تاسو نه ډېر خوشحاله یو. ډېره مننه. حاجي صاحب هلته ورور غږ وکوئ. حاجي صاحب داسې د وطن په اړه ځینې ترانې او شعرونه مزده لري. وایي په خپل علم دنیا وخت اسمان ته کال په کال د ونر شغل زیاتېږي. عزیزانو تاسې فکر وکړئ ځان ته د غفلت خوب نه مو سترګې نه غړېږي. خلک ګرځي د اسمان په کنارو کې، دا زموږ د پاره څونه لوی پیغور دی. هغې ناستو د عرفان په منارو کې هر یو ګوره د هنر په بولاخصو دی. وایي موږ ودوې لا په خپلو بسترو کې
د وطن صدیقګي زموږ په لور دي نه جوړېږي چې حالت د پښتون شان ته په جاهل باندې د خدای نه غلط ورېږي په خپل علم دنیا وخته اسمان ته کال په کال د ونر څه غورځی کېږي عزیزانو تاسې فکر وکړئ ځان ته د غفلت خوب نه سترګې نه غړېږي وایي رب راکړي لاس وافیه او روغ صورت ولې خپل لاس و پښو نه ناخلو کار څو به بل اجرا کوي زموږ حاجت په پیسو به سامان غواړو د بازار راشئ وبخښئ په خپل کور کې زحمت په دشتي جایداد به وولې شي ناداره نظر وکړي کاروبار د دې جهان ته اسارت د علم خولي نه تمامېږي وایي رب د پاره رونو اوس صداقت کې د دنیا سره زموږ نن سیلي ده سړی سپک کاري د کور په عداوت کې اتفاق کې لوی عزت او خوشحالي ده سستي مه کوئ عزیز وطن خدمت کې دا سستي زموږ د ځان بې کمالي ده توجه وکړئ مکتب علم عرفان ته آینده نسل ته دغه پکارېږي اطاعت پوریګار ته خپل داري کې خدای دې نه کړي چې ذلیل نه شي اسلام همواله د دې خاورو نوکري کې رب دې نه کړي چې دنیا کې شي ناکام دا ښایسته پښتو قانون په جاري کې تابعیت د شریعت و سمدان نظر وکړئ سوي زړه د ملنګ جان ته خوږ شربت د ازادۍ پسې کړي ډیره مننه حاجي صاحب واقعا بس دی وشو د مفهوم څخه بس صحیح ده دغه یعنی په کور کې کلارې مو ویده کېږي او دې ته په تمه مو اوسئ چې بس خدای به یې رارسوي هڅه باید وشي زیار باید وشي نه موږ خو ستاسې په شان هنرمند لرو موږ ولې ویده کېږو موږ خو د ملنګجان شعرونه په دې غوږ کې نیولي دي که دا ځکه دا لګی دا کوششونه هم کړي دي بالکل هدف مې او تاسو که نه یعنې دا یو ویده کېدل پکې نشته بالکل ډېره مننه حاجي صاحب په لیدو د نور که څه غواړې نور هم راسره شته د ژوند دی بس ژوند دی بیا به ګورو انشاءالله نو درنو لیدونکو حاجي صاحب چې یو هنري شعر یې موږ ته وړاندې کورې ودان او تاسو وینئ دوستانو دا هغه کورونه دي چې د کونړ په زلزله کې ړنګ شوي وو د ودیرو په کلي کې او له بده مرغه زموږ زیاتره هیوادوالو پکې خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړی نو له نیکه مرغه چې دلته د قمر خیریه بنسټ لخوا دا د کورونو چارې پیل شوي دي لکه څنګه چې مې ویل شاوخوا 20 کورونه به دلته د دوی لخوا په دې پیل کې جوړیږي او اخواته هم کارونه روان دي خلک خپل کورونه ړنګوي ستا ساتل فرض په مون لا حرم نه دې ساتنه کوو ستا ساتل فرض په مون د اثارو دې پالنه کوو ستا ساتل فرض په مون د هر ټپ د درمحال مې تر څنګ د قمر خیریه بنسټ یو تن مسؤل ولاړ دی له دوی سره به په دې اړه یو څو خبرې اترې ولرو الماس صاحب بیا هم ستړی مه شي جوړ په خیر ډېره مننه مومن صاحب الله هم خوشحال لره هرکلی درته وایو ژوندی اوسې آباد اوسې محمد الماس موهمند د قمر خیریه بنسټ کومه برخه کې کار کوي د مرستو مسؤلیت د مرستو مسؤلیت پر غاړه لري نو پیل کې خو داسې لنډ خلاص معلومات که د دې کورونو په اړه راکړي تقریبا 20 کورونه فعلا شروع کړو له خیره دغه د اولین کور افتتاح یې دلته د تاسو وینئ او انشاءالله کېدای شي دا تعداد زیات شي په هغه صورت کې چې زموږ مرسته کوونکي او ډونران دي نو هغوی سره مو خبرې روانې دي خدای دې وکړي چې قناعت ورته ورکړو او څو پر خپل هیوادوالو لپاره د کورونو تعداد زیات کړو تاسو غواړئ چې 20 کورونه جوړ کړئ په دغې ودیرو کلي کې یوازې که نه څو کلي نه ودیر کلی دی اخواته یو بل کلی دی چې نومېږي وبخئ چې ګربزو کلی ښه ودیر کلی دی 15 کوره دلته دي اخوا ګربزو کلی دی 15 کوره هلته دي دې خواته بل کلی دی نو دا هغه کمیسیون چې کم ځایونه موږ ته په ګوته کړي د هغې مطابق مخته ځو په هر کلي کې به څو کورونه داسې مشخص تعداد معلوم نه دی دغه کې 6 کوره دي دغه ګربزو کلي کې تقریبا 6 کوره هلته دي یو 2 کلي نور دي نومونه یې نه راځي چې تقریبا مجموعي 20 کوره راځي د ټولو کورونو اندازه یا مساحت او د دې تر څنګ کومې کوټې اتاقونه او داسې نور چې پکې جوړیږي ټول به یو شان وي مساحت تقریبا طول 11 متره او 90 سانتي دی او عرض چې دی 8 متره 8.5 متره دی او 2 اتاق دي 2 تشنابه دي یو اشپزخانه ده یو برنډه ده
ډېر ښه، یعنې د دې ټولو شلو کورونو اندازه به ټوله یو شان همدا شان یو شانته وي. دغه به څومره لګښت پې راشي په هر کور باندې؟ تقریبا 6,23,000 افغانۍ په یو کور باندې لګښت راځي. 6,23,000 افغانۍ به لګښت راشي. وړاندې له دې په دغې زلزله ځپلو سیمو کې خصوصا د کونړ کې تاسو څه مرستې را رسولې وي؟ بالکل موږ خوراکي مواد هم توزیع کړي دي، نغدي پیسې هم په هغه وخت کې چې دوی ته ضرورت و زخمیان په شفاخانو کې او روغتونونو کې وه، چون هغلته روغتونونو کې دوا او دا شیان اکثره نه وه، نو بیا موږ بهتره وګڼله تقریبا د 2 میلیونو څخه زیاتې نغدي پیسې مو توزیع کړي. اوس هم یو څه راوړي دي او خوراکي مواد ورسره خصوصا کیمپونو کې چې دوی ته ضرورت و، ورسره د ژمي لپاره بړستنې او کمپلې او فرشونه، همدارنګه جمپرونه د ماشومانو، حتی تر څپلیو او بوټانو پورې دا هم توزیع کړي دي. ډېر ښه. او ژمی را روان دی بلکې پیل شوی دی نو په حساب په دې سیمه کې، او دلته زما په نظر په ژمي کې واورې ورښت هم کیږي، هوا به ډېره سړه وي. څومره وخت کې به دا کورونه اټکلن جوړ شي؟ نو زموږ به کوشش دی چې هغه د انجینري کوم سټنډرډ دی، هغه معیارونه دی، هغه په نظر کې نیولو سره څومره ژر چې کېږي کورونه به انشاءالله جوړوو. او کار به د کورونو څنګه وي؟ په کوم سټنډرډ به وي؟ نو دلته خو مخکې ما تاسو ته یادوري وکړه چې دلته یو کمیسیون دی چې هغه متشکل د انجینر صاحبانو څخه دی، شهرسازي انجینران دي پکې، د ښاروالۍ دي، نو هغه ټول داسې خلک دي چې مسلکي خلک دي، نو هغې بي کیو یا هغه د انجینري چې کومه ضرورت دي که څومره سیخ باید استفاده شي، څومره مثلا شګ او سیمټ، دا ټول موږ ته راکول سوي دي، په هغه معیار باندې له خیره لګیا وي او جوړو به هغې به هم نظارت کوي. د قمر خپل انجینري ټیم دی همدلته پراته دي، هغې به هم کار کوي. ډېر ښه، یعنې انشاءالله چې د زلزلې په وړاندې به مقایم او کلک وي، مقاومت به لري. ډېر ښه، ډېره مننه. څه پیغام، څه وینا، څه د زړه کې پاتې وي ما نه وي پوښتلي؟ فقط پیغام مې دا دی چې قمر بنسټ 10 کورونه دی سره وعده کړې چې 10 کورونه به اوس جوړوي. که چېرته موږ تاسو ټول سره لاس ورکو نو کیدای شي دا تعداد زیات کړو، ځکه په زرګونو کورونه هلته وران دي، ړنګ دي، نو په دې 10 په زرګونو کورونه کې 10 نه معلومیږي. که چېرته سره ټول لاسونه ورکو نو زه باوري یم چې دا تعداد موږ زیاتوی سو. دغه کلی تقریبا داسې وړوکی کلی غوندې ښکاري، 40 که 44 نفره دلته شهیدان دي او ټول کلی ړنګ دی. نو پیغام مې دا دی چې راځئ په دغه سختو شرایطو کې سره د خپل د ولس لاسنیوی وکړو. دغه آفات طبیعي آفات دي، کیدای شي خدای مکړه په موت هم راتلی سي، نو دا ټول باید خپل درد وګڼو. او تاسو وینئ مومن صاحب خیمو کې پراته دي ماشومان، یخ کېږي، خدای مکړه چې ژوندي پاتې دي، دا د یخ له وجې خراب نه سي. بالکل، ډېره مننه. الله خوشحال لره، ډېره مننه راتګ نه. فرض پامن یاره ستا بیا راغوانه کوو، ستا ساتل فرض پامن نه ظالم نه دې پښتانه کوو، ستا ساتل فرض پامن د واده او د غژمان، د واده او د غژمان کوو. سلام وطنا وطنا ټول دې در نظر شو روح مو او تنا تنا. سلام وطنا وطنا کور د اتلانو مرګي په دښمنا دښمنا. سلام وطنا درنو لیدونکو، اوس مهال مې تر څنګ د قمر خیریه بنسټ د مطبوعاتو مسؤل ولاړ دی، له دوی سره به یو څو خبرې اترې ولرم. ریحان صاحب بیا هم ستړی مشي، جوړ په خیر. ډېر زیاته مننه مومن صاحب، کور ودان، ژوندي اوسئ. څنګه و پروګرام نن ورځ؟ ډېر ښه و الحمدلله. او زه همیش دا خبره کوم چې دغه منډې ترنډې زحمتونو تکلیفونه چې دغه ځای کې یو د اساسي کار بنیاد کې ښودل کېږي، بیا نو ډېره مزه کوي، هغه نتیجه یې همدلته لیدل کېږي. انشاءالله د هغه ورځې په هیله چې له خیره جوړي، بیا موږ تاسو راسو. ډېر ښه. او بله دا چې تاسو ویل چې قمر خیریه بنسټ یو نوی نوښت کړی، د هغې په اړه معلومات راکړئ. هو، قمر بنسټ تقریبا 9 کاله موږ په یو سیستم باندې کار کوو چې شارټ کوټ ورته وایي، وزارت مخابراتو سره 650 زموږ کوډ ده، او هغې باندې موږ ډېر کار وکړ چې تر څو موږ یو سیستم ولرو د ملي صندوق غوندې، او د هغې له لارې زموږ خپل افغانان
هغوی ګډون وکړي په دې کې مرسته وکړي مثلا حتی 100 افغانۍ هم کولی سي 10 50 د ټاپ اپ له لارې د هغه له پیسې د موبایل نه ورته د موبایل له لارې ورته پیسې لیږدوي. فعلا یوازې افغان بیسیم شبکې سره موږ قرارداد لرو دا به ټولو شبکو ته غځول کیږي. نو انشاءالله دوست زنګ وهي ډېر اسانه هغه کې به د SMS سیستم هم فعالیږي. نو اصلي خبره دا چې په دې باندې به موږ مسجدونه مکتبونه صحي برخه کې کلینیکونه چې چېرته ضرورت و دا به جوړو. ځکه دا موږ ته یوه تجربه وشوه مومن صاحب ښه چې همیش دغه ډول دا تاسو هم دغه برخه کې تجربه لرئ څه نه څه همیش چې یو جدي حالت رامنځته کېږي په وطن کې اضطراري حالت موږ مثلا فنډرایزینګ کوو منډې وهو زحمت باسو ډونرانو سره غږیږو او منتظر یو چې تر څو هغوی یو شی راولیږي یا زموږ بهرمیشته افغانان یو شی راولیږي تر څو موږ د دوی لپاره دغه مرسته ترسره شي موږ دې ته منتظر یو. دا وخت نیسي که چېرته مثلا دغه خپله موږ دغه داخلي منبع ولرو د بجټ لپاره د بودیجې لپاره نو موږ به مثلا ډېر ژر کولی سو چې متضررو سیمو ته او خلکو ته رسیدګي وکړو او د دوی دغه مشکلات په ابتدایي شکل سره حل سي بیا په دوام یې لکه دلته چې تاسو ګورئ داسې بنیادي هغه هم یعنې هدف د دغې شي نه دا دی چې دفعتا یو ځای کې بیړنۍ پیښه رامنځته کېږي همدغسې بیړنۍ مرستې هم راورسول شي. ډېر ښه څه پیغام ویناکه لرئ. ډېره مننه مومن صاحب اول خو تاسو نه ډېره مننه چې ګډون مو وکړه په تکلیف سوی الله دې دې درته ډېر زیات اجر درکړي او په پای کې دوستانو ته همدا وایو چې هغه دوستان او ملګري په وطن کې هغه ځوانان چې د خیر کار کوي منډه کوي ترنډه کوي که مو څه مرسته ورسره له وسه نه کېږي نو کوشش وکړئ چې د دوی سپورټ وکړئ ملاتړ یې وکړئ مینه ورکړئ ځکه د یو چا یوه مثبته خبره په ذهنیت باندې له ذهني لحاظ نه ډېره اغېزمنه تمامېږي. دا یوه ډېره مهمه خبره ده. وروستۍ خبره همدا کوم که اوس لپاره یوازې افغان بیسیم سیم کارت لرئ 650 ته حتما یو زنګ ووهئ بیا به پوه سئ چې څه روان. ډېره مننه. ډېره زیاته مننه. امن د هر طرف د وطن په هر لار امن د سلام وطن ټول دې در نظر شو روح مو او وطن سلام وطن کور د اتلانو مرګي په دښمنا سلام وطن. دلته یو کور جوړیږي چې پکې 2 کوټې دي 2 تشنابه دي یوه اشپزخانه یا پخلنځی دی او یوه برنډه ده. نو دلته مې دا کمکې ماشوم ولیده دا خوب ماشومه مخکاري ستړی مه شي څنګه یې جوړې ماشاءالله ته خو غږېدلی هم شي که نه ولې نه شم غږېدلی ما ویل که دا څو کلن یې دا یې 6 کلن یې ماشاءالله دا ولې دومره کوچنی پاتې دا کور ستاسو دی تا ورته ویلی دي چې ما ته کور جوړ کړي ماشاءالله بل څه غواړي ګاډي موټرونه غټ که واړه موټرونه کاشکې دلته نږدې وی اوس به مې درته راوړی وی دلته خو نږدې دوکان هم نشته که نه چې درته یې راونیسو ښار نه چې بیا راغلو انشاءالله دلته چې راغلو حتما به زه تا ته موټر یا ګاډي راوړم صحیح ده او بل موټر سایکل هم غواړي بیا په موټر سایکل کې ناستی شي چلولی شي ګورې هغه ماشوم غږ کوي وایي دا واده م غواړي رښتیا دي واده م غواړي بیا واده کې پلو هم غواړي وریجې پلو شروا غوښې هغه هم درته مونږ پخې کړو ښځه هم درته مونږ وکړو ستا په اندازه ښځه به مونږ تا ته له کومه د کومه یې را پیدا کړو ښځه خو چې څوک کوي هغه ولور غواړي پیسې غواړي یا به بیا له کومه شي مونږ یې پیدا کړو بیا پیسې هم مونږ ورکړو جب کې دي نور څه
ګلپوش کې بیا ځې که نه د واده په موټر کې ښه له بده چکر وهې مونږ سره ځې کابل ته مونږ ځو یو کال وروسته بیا راځو ځې را سره ښه پلار دې در باندې په قاریږي بیا که نه غوسه کېږي درته ښه نور خو څه ویل نه لري نو اوس خو زه موټر تا ته له کومه کم دلته خو نږدې ځای هم نشته چې تا ته زه موټر واخلم خو ښار ته چې زه ځم بیا به دلته څه وخت راشم تا ته زه پیسې درکړم بیا به یې ته خپله ځان ته واخلي صحیح ده چی شی کومه دي ښه روپۍ کومه دي زه به تا ته پیسې درکړم خو بل ځل چې درغلم بیا بتمن درته موټر هم راوړم صحیح ده آفرین دلته خو نږدې دوکان نشته د موټرو چې ما تا ته موټر هم اخیستی و دا واله بیا ځان ته خپله واخله ښه صحیح ده نور سلام وکړه ټول وطنداران دې ګوري داسې یو سلام وعلیکم السلام ډېره ډېره مننه ژوندی اوسې او شپېلی مو لرې که نه شپېلی مو وهه زه درنو لیدونکو خوږ ماشوم خو په خبرې باندې صحیح نه پوهېدو نو ډېره مننه هیله ده دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي د قمر خیریه بنسټ لخوا دلته د کونړ ولایت په نورګل ولسوالۍ مزار دره کې ودیرو کلي کې له نیکه مرغه چې د 100 کورونو د جوړولو واده د قمر خیریه بنسټ لخوا وشوه او عملاً پې کار هم پیل شو لکه څنګه چې تاسو وینئ تهداب یې کېښودل شو په دې هیله چې دغه کورونه دلته د خلکو لپاره جوړ شي دلته لا ډېره اړتیا ده د نورو کورونو دغه د بېلابېلو کلیو اوسیدونکي ورته ډېره اړتیا لري ځکه ژمی را رسیدونکی دی او په ژمي کې په دې خیمو کې بیا استوګنه اوسېدنه ډېره ستونزمنه ده او د داسې ورځې په هیله چې بیا موږ دلته راځو دغه 100 کورونه جوړ شوي وي او د نورو کورونو هوکړه هم وشي تر هغه پورې مو په یو مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ له ښکلو ویډیوګانو څخه خوند واخلئ